Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear viewers. Dear viewers, the SST General Preparation Day. Apadi ki zamin sara munga basics for SST General da zamin sara your playlist day. Padi playlist ki da zamin sara lecture number 6 day. Aw narni lecture chi kam dia pa verb bane de chi verb satawi aw de types di nada pa details sara ku nata so تر اخیره پورې اوسئ انشاءالله په دې ټاپک په تاسو کرسټل کلیر شي تاسو ته به بله ویډیو د کتلو دپاره ضرورت نه راځي نو ښه دا لیکچر چې زه شروع کوم د دې نه مخکې دا ورب چې کوم دی دا زموږ سره چې کوم دی د SST جنرال کې د 9th او د 10th په انګلیش په دواړو کې راغلی دی په هغې کې دواړو کې د دې خپل ټایپس دي نو چې موږ دا په دې ځای کې کور کړو نو هلته کې بیا د ویلو ضرورت نشته هلته به جسټ موږ هلته کې سمپلی ایکسپلین کړو چې زموږ سره په دې هغه MCQs کومې دغسې قسمه ایکسرسایز یې هغه به موږ هلته حل کړو نو ورب چې کوم دی څرنګه چې ما لیکل چې دا زموږ سره ایکشن ورډ دی ایکشن ورډ دی یعنی موږ ته ایکشن په سنټنس کې شو کی دا سټیټ اف بینګ موږ ته شو کی یعنی یو پرسن په څه حالت کې دی یو پرټیکولر پرسن خان دا څنګه ایکشن ورډ دی نو دلته تاسو ګورئ هی کیکس ا بال هغه یو بال کیک کی دلته تاسو ګورئ یو بال لته ورکی نو په دې کې پرټیکولر دغه د ایکشن ورډ کوم دی کیکس دا یو ایکشن دی چې یو کس دی او هغه یو فوټبال لا یا یو بال لته ورکی نو په دې کې دا کیکس چې کوم دی زموږ سره ایکشن ورډ دی او سټیټ اف بینګ موږ ته څنګه هي لکه زه مثال والم هی از sleeping نو دا هی از sleeping دا یو سنټنس چې کوم دی په دې کې موږ ته ایکشن نشو کیږي بلکې موږ ته دا پته لګي چې دا پرسن یا دا کس چې کوم دی دا په کوم حالت کې دی نو دا زموږ سره د وده دی که نه نو چې دې وده دی نو دا زموږ سره یو سټیټ موږ ته ښایي یا دغسې هی از سیډ نو دا هم زموږ سره موږ ته یو سټیټ اف بینګ ښایي چې دا پرسن په کوم حالت کې دی نو دی په خفګان کې دی نو ورب به موږ سره دا څیزونه موږ ته ښایي سټیټ اف بینګ به موږ ته ښایي ایکشن ورډ مطلب ایکشن به موږ ته په سنټنس کې ښایي او سټیټ اف بینګ یعنې موږ به د یو سټیټ نه خبرې چې دا پرسن په کم سټیټ کې دی اوس په دې کې زموږ سره په دې کې اولنی کم ټایپ چې کوم دی د دې اولنی ټایپ چې کوم دی هغه دی کوم چې د 9 10 په انګلیش کې راغلی هغه دی ټرانزټیو او انټرانزټیو ورډ نو فرست اف آل ټرانزټیو پیژنو او د هغې نه وروسته بیا انټرانزټیو ورب پیژنو چې ټرانزټیو ورډ څه ته وي او انټرانزټیو ورډ څه ته وي نو ټرانزټیو ورډ نو تاسو کې د دې په دې مینینګ باندې غور وکړئ نو دلته کې به تاسو ته دا سیز ډېر زیات کلیر شي دا کنسپټ به ډېر زیات تاسو کلیر شي ټرانزټیو د ټرانزیشن نه وتی دی او ټرانزیشن مینس پاس اوور یعنی د یو ځای نه بل ځای ته تلل اوس په دې کې کنسپټ تاسو داسې اسان شي چې ټرانزیشن ویل کېږي پاس اوور ته پاس اوور د څه شي نو دلته تاسو ګورئ په دې ټرانزټیو ورډ کې به زموږ سره کم ایکشن چې کم کېږي هغه به پاس اوور کېږي یعنی object تا هغه ایکشن به چرته ځي object باندې به زموږ سره هغه واقع کیږي ایکشن شروع شو او هغه په object باندې موږ ته ښکاره شو نو دې ته موږ وایو ټرانزټیو ورب دلته ګورئ لکه زه وایم هی اخکه وختینی مثال زرالم هی کیکس ا بال ٹھیک شو هی کیکس ا بال دا یو مثال دی زموږ سره نو په دې کې که تاسو وګورئ په دې کې دا ایکشن چې کوم دی ایکشن کیکس د دې پرټیکولر پرسن دا ایکشن کیکس چې کوم دی دا موږ د څه غواړي یو ابجیکټ غواړي یعنی دا پاس اور دا ایکشن پاس اور شو چرته بال ته نو په دې کې موږ ته پته ولګي دا چې ټرانزټیو ورب د هغه وخت دی کوم ته چې د ابجیکټ ضرورت دی د څه دپاره چې خپل مینینګ پوره ورکړي نو په دې کې زموږ سره ابجیکټ بال دی نو دا زموږ سره ټرانزټیو ورب شو on the other hand intransitive verb now the meaning نوازیه ده intransitive verb نو transitive بس دوباره په تور کړل لیکم ان سره په ودیو لیکو intransitive verb ها نو intransitive verb د دې په against چې کله پای کې زموږ سره پاس ور چې کوم دی دا پاس ور پکې نه کیږي یعنی ایکشن د سبجیکټ نه والا سبجیکټ نه پابلا بل چاته نه پاس کیږي لکه دلته کې زه وایم he sleeps هغه وده دی یا وده کیږي هغه وده کیږي مطلب دا یو ډیلی روټین دی he sleeps او وده دی یا وده کیږي نو په دې کې وګورئ
دا sleeps چې کوم دی دا زموږ سره particular state of being مونږ ته ښایي په دې کې مونږ ته ضرورت نشته چې بابا مونږ یو verb راوړو مونږ ته state of being state ښایي او داسې زموږ سره particular person په دې حالت کې دی په سچویشن کې دی کنډیشن کې دی نو هغه verb چې په هغې کې زموږ سره د اکشن پاسور نه کېږي یعنی اکشن د یو ځای نه بل ځای ته مونږ ته مطلب په object باندې هغه نه ښکاري نو simple is that چې کم یو سنټنس داسې چې په هغې کې زموږ سره object د هغې سره نی یعنی هغه اکشن object له نی رسېدلی نو یعنی هغې ته پاسور شوي نی هغه ته مونږ intransitive وایو intransitive verb وایو هغه ټایپ اف ورب چې په هغې کې د object ضرورت مونږ ته نی چې مونږ meaning د هغې نه extract کړو نو دې ته مونږ کوم verb وایو intransitive verb خان دین رستو چې کوم دی هغه دی regular verb او irregular verb نو زه به دلته کې simply دا تاسو ته explain کوم as simple as that چې هغه verb regular verb هغه verb دی چې د هغې هغه past form او past participle form مونږ جوړ کنه second form او third form نو په هغې کې مونږ ed د ed اضافه کوو نو هغه چې مونږ په ed باندې د هغې اضافه کوو کنه یعنی مثال تاسو والی play زموږ سره یو verb دی د دې سیکنډ او تھرډ فارم چې زه جوړم لکه played او played دا فرست فارم دی دا سیکنډ فارم دی دا تھرډ فارم دی دې ته موږ نور نومونه وایو پریزنٹ فارم پاسٹ فارم او پاسٹ پارټیسیپل فارم نو وګورئ په دې کې زموږ سره د دې دغه چې کوم جوړ شو سیکنډ او تھرډ فارم په ای ډي باندې جوړ شو نو هغه ورډز چې د هغې زموږ سره سیکنډ او تھرډ فارم په ای ډي جوړیږي نو هغې ته موږ کوم فارم وایو ریګولر ورب هغې ته موږ وایو کوم ورب ته وایو ریګولر ورب نو ریګولر ورب ډېر سمپل دی on the other hand irregular verb څه ته وي نو irregular verb چې کوم دی د دې الټه دی irregular verb هغه ورب چې هغه په دې کټګري کې نه راځي چې هغې د هغې د فرست سیکنډ او تھرډ فارم په ای ډي باندې نه جوړو یعنی هغه دا پیټرن ماتي دا پیټرن باندې ای ډي باندې هغه نه جوړیږي دا پیټرن ماتي نو څنګه به لکه مثال والے گو او گو زموږ سره فرست فارم دی went او gone نو دا زموږ سره دا یو مثال دی د دې نور هم مثالونه شته دا چې کوم دی فرست فارم دی دا سیکنډ فارم دی او دا دغه پیټرن باندې هم نه راغلی کنه په ای ډي او په ای ډي باندې د دې تھرډ فارم ټرانزټیو او انټرانزټیو ورب موږ وکړو او ریګولر او ایریګولر ورب موږ وکړو د دې نه پس راځي زموږ سره انفینټیو نو انفینټیو ورب کوم یو ته وایي انفینټیو نو انفینټیو دا form of verb دی هر type of verb دی چې کله زموږ سره the base form of the verb سره the base form of the verb نه مخکې the base form of the verb نه مخکې موږ څه لګو to the base form of the verb نه مخکې موږ to لګو اوس base form of the verb څه ته وي first form of the verb ته موږ څه وایو base form لکه مثال والے لکه زه ووایم to او sing نو sing چې کوم دی first form of the verb دی که نه نو زه وایم to sing نو دا یو انفینټیو زموږ سره دی داسې to read نو دا زموږ سره یو انفینټیو دی اوس تاسو دا وپېژندو چې کله زموږ سره preposition to مخکې د فرست فارم د ورب نه راشي نو هغې ته موږ انفینټیو وایو اوس دا انفینټیو چې کوم دی د دې یوز په کم ځای کې کېږي نو دا از ا سبجیکټ استعمالیږي از ا سبجیکټ لکه مثال والے زموږ سره to read is a good habit to read is a good habit نو په دې کې دا زموږ سره یو is a verb is a subject استعمال شوی دی دا زموږ سره is a object هم استعمالیدی شي is a object څنګه is a object چې دا استعمالیږي په transitive verb کې به استعمالیږي لکه he likes to swim دلته کې to swim ما ولګاو دا زموږ سره is a object استعمال شو او بل دا زموږ سره is a complement هم استعمالیږي نو چې complement کې دا استعمالیږي نو څنګه به استعمالیږي ګوره دلته is a complement دا زموږ سره چې کله مونږ داسې وایو her greatest pleasure is to read ٹھیک شو نو دلته کې دا ما is a complement استعمال کړو
د دین علاوه دا چې کوم دي دا زموږ سره object of preposition هم راځي شي object of preposition لکه څنګه دلته ګوره زه مثال درکوم he has no choice he had no choice he has no choice but to obey دا سدي choice نشته خو دې بس چې کی تابعداري وکړي دغه proper person حکم ومني he has no choice but to obey دلته کې but preposition استعمال شوی دی دا غوښنه زموږ سره obey راغلی دا و زموږ سره infinitive کوم چې د verbal type وو دا هم مسلسل شی کو دا fifth number type وو د دې نه مخکې مونږه regular irregular verb transitive verb او intransitive verb مسلسل شی کو اوس د دې نه پس چې کوم دی غلي participle نو participle څه دی هغه در سره هم شیک کوم اوس زموږ سره 6 نمبر چې کوم دی غلي participle څه دی دا د verbal type دی نو participle چې کوم دی دا زموږ سره د یو verb یا د adjective په شان فنکشن تا سنټنس کې راکی دا به verb وي خو یا به د verb په جوړ په شان فنکشن کې د adjective فنکشن هم دا ورکی partly verb یا partly adjective کې دي شي اوس present participle او past participle په دې کې دنه نو ټایپس دي نو present participle څه دی هغه participle کوم چې په ing باندې جوړیږي نه هغه ته موږ present participle وایو یعنی first form of the verb دی هغه سره ing لګیدل ته موږ present participle وایو لکه دلته کې تاسو کدي چې here زم سره first form of the verb دی سره ing لګیدل لازم سره present participle لې hearing the noise the boy woke up هغه کس چې کوم دی आवाज وارد شور وارد نه داغه د وجه راويخ شو وس دا hearing چې کوم دی دا زم سره څنګه فنکشن ورکی از adjective فنکشن ورکی کنه ځکه چې the noise یو noun دی نو hearing the noise د څه وارد आवाज وارد woke by the boy woke up نو دا زم سره adjective په شان فنکشن ورکی او کوم چې زم سره د څه فنکشن دی د participle زم سره د adjective یا د verb په شان فنکشن ورکی اوس د دې پسې چې کوم بل دی هغه د past participle نو past participle دا به زم سره په d باندې یا په ed باندې یا په en باندې یا په t باندې د دې زم سره یا اکسترا دین نور هم شته ایټسټرا باغې باندې به زم سره د دې دا ورب دا ختميږي یعنی د فرست باندې در سره یا مو d لګو یا ed یا en یا t یا دین علاوه نور لکه دلته کې موږ ed لګولې deceived by friends he lost his hope نو دلته تاسو وګورئ دا زموږ سره یو past participle دی ځکه چې دا په ed باندې جوړ شوی دی او دا هم زموږ سره از adjective function ورکی نو ور په زموږ سره already د ور function ورکی وکړه نه کله دا زموږ سره از adjective function ورکی نو چې کله زموږ سره ور او د adjective function ورکول دي د موږ participle وایو as simple as that او کله د ing form نو present participle کله d او ed en t په دې باندې دا غي second form سره موږ تکاری نو هغه زموږ سره past participle لې as simple as that نو دا ټول کم ټایپ چې ما وکړو په دې کې زموږ سره اوس auxiliary verb او modal verb پاتې کیږي نه هغه بلک په ډیټیل سره کو چې هغه تاسو پوه شئ هغه د ایگزام پوینټ سره ډیر زیات اهم دي زموږ لیکچر نننی لیکچر تر دې ځای پورې په بیسکس فار SST جنرال کې دا زموږ سره لیکچر نمبر 6 او verb باندې په دې باندې لیکچر نمبر 7 ان شاء الله ډیر زر راځي نو زموږ سره په چینل باندې اوسه او د SST General Preparation په اسانه سره خپل وکړئ. Thank you so much for watching this video. Stay blessed and be prepared for your exams.